الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الله أكبر الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم أنت السلام منك السلام تبارك يا ذو الجلال والإكرام الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے لیکن آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صف انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے
रुतबे की हद है तो क्या है, उनके रुतबे की हद है तो क्या है। हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। जी दा हसनैन खान दे क्लास 10 सारे ताल्लुक दे और दी लगिया दे मसरूफा दे परोटो के रोटे यानी पराठे चे देना डिस्ट्रीब्यूट की डी रिगर्मेंट भी और सुमम ग्रुप्स में जो की दी यानी पेंड दे ना पेंड उठा दे चे दे अंदर रोटे बराबरी लगिया दे। आई थिंक चे दे सो रोटे के हो दे मुंगा हो यदि पापा तो पोए नहीं शु लेकिन कुल उसूल मुताबिक लगिया दे कार पे दे सर चकम दे तो मलगर दे नो जियाउल्ला ने मे दे जियाउल्ला ओम च दे नो मसरूफा दे आ द कपूर डिस्ट्रीब्यूशन कोई लग गया दे देर नरान स्टूडेंट्स दी देर अखलाक वाले दी बाहला का स्टूडेंट्स दी देर अखलाक के गेन उम कुतलता खुदे पाक दे हाद व आबाद लरी सुमरम च बाहर एनवायरनमेंट दी यूज इंशाल्लाह दस अखलाक न बकारली बिलाल दा दे नास्ते दंत चे चिया او سره چه ده نو تلها ده انس و دغا مون سر راهیل ناسته تلال ده عبدالعزیز ده دیم چه ده نو چه اسکی ببر اقبال ده و سره حسنین راغه ریسیبیوشن او که اسکی ناستو تنویر دیر زیاد سوچ که ده پتنیش تا چه بوله ها ریحان ناسته چه تا ریحان وی چه मामूंजो को ब्याह में चे देनो तिलावतों को अलग एक्सरसाइज में उको और उस भी चाय टाइम शो बजान में बराबर को रालम चाय होता उस चाय इसकम देन माता पोसो को सिंगा चाय देखो हाँ था हॉस्टल का न सिंगा देन देवी खुदा बर्दस्त था चाय मिसाल मार लेर जाता हो है आओ बल भी नशपी जो टोल अश्पतीर शिनों में मुंगा वायु चे उस दा चे उसको मतलब चे तमुड़े रतलवारी नोट कार मार भी बिल्कुल खराबान दे मुंगा कार स्टडी लिहाज सर डेर खई हुई और हॉस्टल में वीडियो ज़्यादा वक्त है नमूर रोटे में वीडियो रखवा था अभी वेम चे अगम चीन खबर खबर खाल भी ज़दल तक में विदा से रोटे था चे नमाड़े रखवा था न रद चे तलेर लकी अभी कोरता मेरे बेही नहीं कोरता भी नज़म बस چه کارو کو پس پوزیشن وی والم نو دا با ویڈی را خواهی جی عبدالرحمن هم چایو تا ناسته او وی چیز هم چایو تا رالما او دیر خولی ریلیکس پیلنگز کی سار ٹایم ده ما دی تا پوسو کو منز دی اوکن یاو جی منز میں مکو تلاوت میں مکو जिदा हाफिज कुरान दे रिसेंटली उस चकम हाथ मल कुरान सरमनी व दार अरकम स्कूल पे नो आगे नदी आगे की दीऊ सब के अगस्त व फारिग शु देवी जो दराज डेली यो यो सी पारा चते उस रिसाइटेशन ऑफ होली कुरान को आओ यार हुसैन सरादी ताल्लुक दे नोर एक्सरसाइज में भी को बियाद आगे नबात से दे नोसरालम चायुता او چیس کم لگی آیا ما ماتے تپوسو کچھ دا کار صورت صورت حال دے نو دے ٹائم کے ہمیں بھی کار تبھی ہی کابو نکی گی بھی مونگو آئیو چھے بس لگو بریک پاکی نورم سے واشی چھے بریکو کو او لگو انتا دمشو دیدہ خیال دے کہ زبا خوڑیر مارس اخلا ما او انشاءاللہ بورٹ کے پوزیشن بجوڑو ما او دا والد صاحبی ام چه دینو دا شوق دی او طولش پاولا دواغانی کئی چه زدیم زمان بچه دی خکول سبکوی و خکول نمبر دی والی او خکول اخلاق دیز دکی
जी अब्दुर्रहमान नमा तपूस को एमा आमी पसे देर हापायो को ना अबू पसे देर हापाय देर नो अवल हो सोच के हो गया वही चे आमी पसे देर हापाय मा माँ हो तबे मोले अबू हो देर स्टार्डर तपूस कई राजी याव जो कोई लगा हो जो भी ना मुखोचे दे नो आमी ने भी ना मुले दवा जाई पसे हापाय मा अगर ये लाख कोले रोटे पखी या रोटे में यादी نو انشاءاللہ دیر ضرور بھائی چھے دیوہ لار شکور تا مور بے مبینہ ایوہ مخوشحالہ شی دیوہ مخوشحالہ شی زچے اس کا ماور تا بھی اگزام کے بس سمرہ مارس واقع لینو بھی انشاءاللہ زب بھی بورٹ کے پوزیشن راولم زانا زوز خان تو چھے اس کا मस्त पहन मालूम उठे
डिनर को नशन तालु दे माशाल्लाह दे पाक कुदरत तो गोरे दा सुन अपने दो जो शुरू दा मुंगला दे सो को रोटे तैयारी दा अगीदी मुंग सर ना सकते इंड बांदे दी हुई चे से जरूरती नमुंग तवाए काल कवे मावर तवे जो मुंग हुता सो तकालो को हुता सो अटेंड को नदी जो बजुमात के कहीं भी आठ को माँ तो ये माँ साजी को जुमामत तवे दा डिस्कशन शुरू दे अधी काना माशाल्लाह डे रखाई ډیر بهتره یو واړه ډیر خپل خوري ادینن گوش راوړې د گوش راځو دا کلاس 9 والا پاک برار دی زیب الله دا سلمان حسین دی او وسرا فرحان دی دیناستی مندی او روټه خوري لطف ته اخلي اخو راهی ناس دی نو دا ټول سټوډنټس ماشا الله الله پاک دې ښه ساتي دی रोटायर टाइम के दिन और कंट्रीब्यूशन कई मुंग सारा और टोल इज अ होल पेओ टाइम कीनू और रोटे दस फ्रूट्स थी नो दा पिच दिन और डिवाइड होमा यो यो था जदी खुद फ्रूट्स होमा दा मुंग सारा अनस दे और माहे तो तलहा नास दे और गम रोटे खुरी अनस दे अनसम लग गया दे रोटे खुरी खा के हमजा दे देर शरीफ स्टूडेंट थे डेर गली और बिलाल डेर शरीफ डेर गले दो नदवाड़ा माशाल्लाह का बिलान स्टूडेंट्स ने और दी डेर कुल हुई अदा की देन इलावा दा बाबर ने ओ नो बाबर बाबर गस मटबान ने उबस की ओ फयो सास की ओ नो नो बाबर दा से मकाओ हाँ नूर हसने नुम लगिया दे اختشام لگیا دے دیر خلے خلے راحیل ہوئی چھے ماں تا دوا کی دا ابزال ہوئی چھے زبا دوا خرما عبدالعزیزم بیا ماں تا ہوئی چھے سارا زبا مجھے دینو دوا پی چھو خرم شان تعالیٰ حال تک حسین ناستے ثاقب دے فیاض دے طلال دے دس اسٹوڈنٹس اور دے شکرانان دے دے ہوا حسنین دے دراو اختلف اور پول غاڑی پیر غاڑی دا عبدالرحمن ناستو موسیٰ اللہ کے جدہ شپے 11 بجی دی اسٹوڈنٹس راغل دی اس پل رومز تا او دی ملاستی اس پا دی چی دینو زیو دی کی گی با دیس کلاسیز نو سر آغلا لو دا مونگ سر 9 کلاس والا روم دا او دی تقریباً او رو رو او دا کی دل دا مونگ سر سٹوڈنٹ دے دا دی جواد نم دے دن رو جا ما زان لے خپل سا پروگرام کڑے ہو اریجمنٹ کڑے ہو او اللہ پاک دے خل ری ننی رو جا ما او دی نیسی مونگ سر جی حاصل کی نرو جی نیسی دا تلہا ریاض دے دیم آئی تنگ بس او دے کے دو دا ارتغل راما دیر خواہ دا عثمان یہ دیر زیاد خواہ دے او دیوی ما تا بجار کتا اے وائے دا پاک ابرار دے دا خو نظر نلگی کمزور دے دا خو چشمے چو جی دیم خوب باندوار تو دا عبدالرحمن دے جی دا 9 کلاس روم دے دین علاوہ کمنگ او گورو نو دا بل ام دا 9 کلاس روم دے دادے روم نمبر 5 دلتم چھ دینو سٹوڈنٹس بس لگپ شپ لگئی ہو بیا چھ دینو ادھے کی گی دی روم کی پرہان سلمان حسین زیب اللہ دا پرہان دے او دا ریحان دا دوڑا برادرز دی دی پا یو کلاس کی دی مونگ سارا دا ریحان دے حفظ کئی سٹارٹ دے یعنی علاوہ دا سلمان حسین دے ماشاءاللہ دے چھ دینو پوزیشن اخلی کلاس کے سیکنڈ او زیب اللہ چھ دینو کلاس کے پوزیشن ہی سیکنڈ کل پاسٹ کل سیکنڈ کل ترڈ آخ قابل سٹوڈنٹس دی او دی ڈیرہ ارادہ کرے دا چھ مونگ با ہاسٹل کی کار کو اخی نمبر باخر دی دل تک املاس دو گپ شپ یو بل سارا لگاو او نرز ٹول حال احوال یا چھ دی دا یو بل نا او رو چھ درز ستی رشیوی بو سو سنو ہاں بس دی دی اسو دشی وربان کو نیکسٹ کمنگ دا سے مخ کی دنو
برم د 9 کلاس ته او افاتم کلاس دی کول دوه ورشه دام مون سره چې دنه یو روم دی نه نه علاوه دلته کې دا یو هم دی خو بس دی ودشه وی دی ځان پسې ور بس بند کړی دی دی ودشه وی دی ها دا روم والا هم چې کړل وخت ورل لو دی نو مخ کې لاړ شو دلته کې دا کلاس 10 والا روم دی جی کلاس 10 والا دا روم نمبر 1 دی دیم چې دی نه بس اود کېدو والا دی دیم اود کېږي خو مونږ چې دی لږ تنګ کړل مونږ چونکې تاسو ته شوکول چې دی رومس کم کم دی او دی څه ترتیب دی په کم ترتیب سملی کم کم سہولتونه دی دی ته دا دی حسین حسین دیاز دا ډیر شریف ډیر غلی سټوډنټ ثاقب ام انتہائی شریف او ډیر غلی سټوډنټ او ډیر قابل سټوډنټ ام دی بس خپل کار سره کاری او دا مونږ سره تلال دی تلال سحر کار کیږي ګوره نه کیږي کار کوي کور کې چې وې نو څنګه کار وکې دو کلاسز باقی ادھر لگی ٹوٹل ٹول چسمرم کلاسز دی ہاں ٹیچر راضی اور لگی آئی کار سے ہاں ہاں نور بیا ماس پہن چیز پیشی نو بیا سو ایکٹیویٹی ہے مطمئن یہ تاسو بیکار نا بالکل سٹڈی پر سب کو ماحول لے ہاں جران کے کام میں محنت کر رہی ہے صحیح اور میں گرین خدی اپریٹو میں بس ہے او کم جس تاسو آؤٹ پٹ دے گنا نا غ سنگ دے آؤٹ پٹ مطلب ٹیسٹ سان سنا خدی یا پیپر یا خدی اگے ریزلٹ ہرا جی ائی بے بول لگا کورس بون اگے با اب ریزلٹ ہو بلا ہوس کے میں اس کے نا اب بیٹھے پر پہ دے ہاں بورڈ لیول میں سمے تیاری کر رہا روم سجرا شے دلتا نو رومز کی سنگ روم نہ مطمئن ہے نہ سیکیورٹی لحاظ سرا او دلتا کی سہولت وغیرہ رومز کی سنگ گرمی گنا پینس ٹول کار کوئی کی چلی ہے لائٹ سسٹم سنگ ہاں او سودا سے انٹریکشن ہونے کی گدا اوٹ سائڈ نہ نور کسان خپل چې کوم فرینڈز ملګری یې نو جنگ جګړه دا ماسته خو به څنګه حاصل کیو نو دا به د سټوډنټس په دې نو شیونه به چې د خپل جوړول یا به چې دغه څه کہانې لیکلې کنه یا به نور داسې څه ګیمز وغیرہ به کول کنه داسې انډور چې د خپل روم کې دنه ای بندا چې په خپل بسترو کې نو آیا تاسو دغه شان څه مشغولتیا وغیرہ ای بندا نه تا به کې شاعری کړې نه پوزیشن بورڈ کے واہ لے حمزہ اور دکڑا کی شبیری دا ضیاء اللہ خان دے دا ہوتا سوری دا انس خان دے ایاز دے بستر دے کم دکٹ تین تک دا احتشام دے او دا حسنین دے حسنین خان ہاں احتشام ایکٹیویٹی سری ہاسٹل کی سٹیم پاسے سٹیم دکھیے گئے ہاں پیاز پاگل ہے
حیات حاصل نه مطمئن دی خو مزیدار کار کیږي خو ښکلی کور کې به چې ته کله وي نو تا به څه ټایم پورې سټڈی کوله 11:30 پورې هغه سرځای کې ه دا خو تا ډېر نو اوس مطمئن یې حاصل نه آیا اگزام دپاره به مطلب پوزیشن به واغستې چې اگزام دپاره به تیار شي صحیح ده صحیح ده حسنینه ته وایې که نه ته څنګه هاستل کې ښه فیلینګس کوې که نه کور کې ښه هاستل دې خوښ دی ښه وجه څه ده څه نه رالی کتاب کور کې بیخي نه رالی له دې د وجې د هاستل خوښ دی که نه نور څه وجې هم کېدی شي دلته خو کور ښه او کور کې نه یې ښه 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 نور داسې کور کې نه یې سبق او دلته ډېر وایې دلته څوره وایې او کور کې یو روپو دوه روپو ښه او کار هم ښه کوې نو څه دې خیال دی پوزیشن به واخلئ سکول کې به سوی پوزیشن اخلئ ښه تاسو دلته کې څه ټایم راځئ مطلب اوده کېدو له یو بجه د غرمې ښه او دا اوس چې راغلي یې نو دا 12 بجې خو 11 بجې راشي ټیک ده د کمرو باره کې راته څه ووایه دا کمرې مطلب سهولت ښه دی ښه برابر پکې بروی کې خو ټوله صحیح ده لایټ سیستم خو ښکلی دی ته دې لکه مطمئن یې ډېر نو او دې نه علاوه چې مونږ وګورو که نه نو دا حمزه دی ورته ده ضیا ضیا الله ته څه وایې دا سهولت چې کوم میلاو دی نو دا ښه دی بهر د طرف نه اوسه انټریکشن نشته مطلب څوک تنګول را تنګول زیات تر داسې دي هاستلو کې چې روانکاري واړه دي هغې کار نه کوي نو داسې پکې شته چې هغې روانکاري او کار نه دي تاسو له کار وباسي یا چې ده ته پخپله خو روانکار نه یې چې نور څوک وباسي له کاره ښه شریف یې ټیک ده ستا دا نظر چې خراب دي چشمې دې چورې دي د شپې چې دا ناوخته سټډي کوې نو ٹھیک ہے باقی آگے بس خما دے دا ہاں ہاں یہ سن لے ہو اب سو تنگی را تنگی نہ حمزہ خوراک بارہ کے رسو وجل کی کانی وغیرہ کھ ملاوی گی یس ہاں مستاخ وہی خپلا یس ہاں صاحب گڑی سخ وہی دلتا چ کم خوراک راضی کانو کے ساڑے سخ وہی چر چر گو لوبیا دې پکې خوښ وي ها لوبیا دې ډېره خوښ وي آی تھینک پته ولګېد او چرګ به په کومه راسې چرګ یا لوبیا وي نو بیا ته به ډېر خوشحاله یې ها سبزي دې پکې خوښ وي نه یې خوښ دې هاستل کې زیات داسې څه خوښ دي کم کار داسې دی چې ستا خوښ دی کرکټ گیم پکې کوې کرکٹ دے ڈیر خوخ دے او دا سے کم سیز دے چھے خاص کل کی تیوے چھے داری بگی نئی محبت تو سوے چھے بدا سٹڈی دی بگی نئی دی خاص کل کی محبت یوں دا سے دا سدا سے کم سیز دے چھے تیوے داری بگی نئی محبت تر طول برابر دے زیڈا علاق او کرتا سا شکار تو سب کر دے لیکن ٹائگر سے لے کر شکار مارا خو ڈھائی لاکھ کو لینا ایکشن سرا چھتا باڑی لینگویج پاکی نئی نو کار نکی کی باڑی دیو سر جوڑا آو پیار وہ چیز ہے جو کسی سے کسی کو ہوتی ہے تو اس کا بھی خیال رہتا ہے اور اپنا بھی خیال رہتا ہے لیکن عشق وہ چیز ہے جب کسی سے کسی کو ہوتی ہے تو جب اس کا خیال رہتا ہے اپنا خیال باقی نہیں ہے اوکے
साकिब अली क्लास टेन हो सकता है बाबर इकबाल क्लास टेन हो जियाउल्लाह क्लास टेन हो मुनीब साहब था मुनीब साहब ठीक तो जवाब से बोल जवाब से दे दो जवाब से बोल अब्दुल अजीज क्लास 9 दो ज़ेफ़ुल्ला क्लास 9 दो सलमान क्लास 9 दो रज़ा अब्दुल रहमान क्लास 9 दो ये दरअसल अब्दुल रहमान क्लास 9 नूर स्टूडेंट्स